Bismillahirrahmanirrahim. Class 7 exercise number 1.2 परन मुंग question खड़े question number 7 none last question दे दे exercise question number 8 if L set is equal to the and M set is equal to the لازم نصير M set ते M set जी कम दे दे symbol मुंग लिखने दे दे M set symbol زم نصير the was मुंग find कवल भी say the L union M और B number choose the L intersection M अवल मुंग का A choose को L union M نوال بمونږ راوالو L set بیا د union symbol لیکو بیا به M set کو دلته تاسو ګورئ بس نو د union concept مونږ ویلو چې دوه سیټونو ممبر چې کوم دي هغه په یو سیټ کې لیکل کم چې پکې common element وي نو هغه یو ځل لیکل نو کو تاسو دلته وګورئ چې تاسو په ذهن کې به دا یو کوشن راځي چې څنګه دا یو سیټ خو M کې سیټ دی بیا د union دا یو ولې راغلی دی نو مونږ خو د دوه سیټونو ممبر چې کوم دي هغه په یو سیټ کې لیکو نو مونږ په دې یو سیټ کې چې کوم ممبرز دي دا خو مونږ لیکو کنه د یونین کنسپټ دا دی چې د دوه سیټونو ممبرز به خامخا لیکو یو ممبر به نه پرېږدو هغه ممبر بس پکې صرف یو بر لیکو چې هغه د دوه سیټونو کې کامن وي نو چې په دې سیټ کې زموږ سره دا ممبرز دي مونږ د دې سیټ ممبر راوستل دا مو لیکل نو د دې انسان ځکه دا راځي بس سیکنډ نمبر کو د دې موږ جزء ګورو هغه د L انټرسیکشن M اول به تاسو L سیټ ولیکئ بیا به انټرسیکشن ولیکئ بیا به M سیټ ولیکئ نو د انټرسیکشن په کنسپټ کې موږ دا ویلي دي چې په دواړو سیټونو کې کوم کامن الیمنت دي هغه کامن الیمنت برابر نو کوم دا یو سیټ وګورو په دې کې د سره الیمنت شته نه نو په دې کې کامن الیمنت نشته ولې چې د دې دا موږ کمپیریزن کوو د دې سره دا د دې سره کمپیریزن کوو نو دا یو سیټ امټي دی په دې کې بالکل الیمنت نشته ځکه د دې انسر چې کوم دی هغه امټي سیټ راځي exercises enough په دې کې موږ اسایمنت تر کړی دی if A set is equal to the B set is equal to the then find بس په تاسو معلومه وای A and union B and A intersection B په دې باندې به ټرای وکړئ کوشش وکړئ که پرس کا نو شو استې ماته په SMS کې وای زه به ته واسم